په کندز کې پولیسو د موټرو د تورو ښیښو د پاکولو کمپاین پیل کړی. د کندز پولیس وایي دا لومړی ځل دی چې دوی د دې ولایت په پوځي قطعاتو او جزتامونو کې د پوځي تورو ښیښو لرونکو موټرو د هندارو د پاکولو کمپاین پیلوي او تر اوسه یې د لسګونو پوځي وسایطو تورې هندارې پاکې کړي دي. پاککاری وسایط پولیس از وجود فلمی سیاه و جلوگیری از جرایم به خاطر تطبیق قانون اولتر بالای همه بالای خود منصوبینی پلیس به تماما قطعات و جستام های مربوطه قماندان امنیه ولایت هدایت داده می شود که تمام وسایطشان آری از فیلم های سیاه و پرده های سیاه نمایند و عملا شما می بینید که در قرارگاه های طولای ها و اوزه های مربوطه و قماندانی جدید که بالفعل وسایط اکثرا از وجود فیلم سیاه پاکاری شد و اگر وسایط کسی که منصوبینه که وسایط خود پاکاری نکنه به امروش برخورد قانونی صورت میگیره. په ورته وخت کې د کندز اوسیدونکي هم د پولیسو له دې کار څخه هرکلی او ملاتړ کوي او دغه راز زیاتوي. ما از عامر صاحب و از قمندان صاحب د دې کارا بسیار خوش هستیم که فلما را میکنن د دې موترهایی که از دشار بسیار مردمای بیبندهبار را میگرده دوام میگردن ما بسیار خوش شدیم از این کار. عملا میبینیم که نیروهای امنیتی سر از خود شروع کرده به پاکسازی و شیشه سیاه. این پروسه بسیار خوب است و اهمیت و همکاری با مردم بسیار مفید است. د کندز پولیس په داسې حال کې په دې ولایت کې د موټرو د تورو ښیښو پاکولو د کمپاین خبر ورکوي چې له دې وړاندې د دغه ولایت ګڼ شمېر اوسېدونکو ویلي وو چې غیر مسؤول وسلوال او مافیایي ډلې په تورو ښیښو لرونکو موټرو کې تګ راتګ کوي او په ښار کې د اختطاف، بې نظمۍ او بېلابېلو جرمونو سبب شوي دي.